اکتوبر باندې په درای خیبر کې پښتون غورنی غورزنګ د ټول پښتون قام یو قانوني عدالت راغوښتی دی چې د دې لپاره په ټول پښتونخوا وطن کې د پیچم ملګري ولسوالۍ په ولسوالۍ باندې ګرځي. ټول هغه د پښتانه نمائنده خلک چې دي که هغه سیاسي دي که قبایلي دي که د انجمن مشران دي دا ټولو ته موږ بلنې ورکوو. نو په دغه سلسله کې نن ورځ چې د جمعې ورځ ده زموږ په ژوب کې سهار لس بجې پروګرام و چې هغه د ژوب نااهله او کرپټه انتظامیې له وجې سه ډېر زیات رکاوټونه زموږ ملګرو ته جوړ سوي ول. ډېر غیر آئینی اقدامات دوی کړي ول چې زموږ ملګري دا پروګرام ته نه یې لکول. هلته چې زموږ ملګرو کم انتظامات کړی و ساوند سیستم دا دوی ټول له ځانه سره وړي دي. نو یقینا تاسو ټولو ته اندازه لګېدلی سي چې دا ریاست یا د دې ریاست کم ادارې چې دي دا هېڅ قسم هم آئین نه مني. دا همیشه د آئین څخه بالاتره کارونه دوی کړي دي. نو لحاظه دا عمل د دوی غه انتهایي د غندنې وړ دی. موږ دغه د لس بجو کم پروګرام چو چې سهار چې هغه د نایله انتظامیې له وجې سه ډسټرب سو نو هغه پروګرام به اوس ماپښین پر څلور بجې په ظریف شهید پارک کې کیږي. نو لحاظه د ژوب هغه خلک چې هغو ته زموږ ملګرو دعوتنامې ورکړي دي دغه پروګرام دی راغوښتي ول هغو ټولو ته یو وار بیا په پښتانه مینه باندې دا بلنه ورکوو چې تاسو څلور بجې ظریف شهید پارک ته ځانونه راورسوئ. انشاءالله په دغه څلور بجې ظریف شهید پارک کې به تاسو ته زموږ نماینده وفد زموږ مشران په خپل لاس باندې د یولسم اکتوبر دعوتنامې درکوي او ورسره انتظامیې ته هم دا یو خبره کوو دا یو پیغام ورکوو چې زموږ دلته چې کوم پروګرام دی دا موږ په ټولو ولسوالیانو کې که هغه خیبر پښتونخوا ده که جنوبي پښتونخوا ده زموږ دا سلسله روانه ده. موږ دلته د ټول پښتانه مشرانو ته دعوتنامې ورکوو د یولسم اکتوبر. نو لحاظه پکار دا دی چې دوی تاون وکړي هېڅ قسم رکاوټ نه کړي جوړ. که چیرې د دوی د خوا رکاوټ جوړ کېږي بیا چې کم هم نتایج راځي د دې ذمهواره به انتظامیه وي. نو لحاظه یو وار بیا د ټولو سیاسي ګوندو او د ژوب د ټولو مخورو خلکو د شملورو خلکو د مشرانو څخه خواست کوو چې تاسو نن د جمعې ورځ ماپښین څلور بجې ظریف شهید پارک ته ځانونه راورسوئ. هلته به موږ ستاسو احترام هم کوو او په ډېر عزت سره به تاسو ته د یولسم اکتوبر دعوتنامې درکوو. ډېره مننه. خوشحاله اوسئ. زنده باد. بس شعر کوي نه کوي.